السلام علیکم بھائی جان وعلیکم السلام بھائی جان دا گاڑی ستا سو دی او زمنگ دے ہاں بھائی جان دی گاڑی دا ویپر خرابی شی وی دی او سپیشل ویپر می روڑی دا کپنے جاپانی ویپر دی اولا گوم وتا نہ اگا صحیح دی ایکسل میں کو لوکڑے پائی ورتا کوما استاد چا ایکسل کئی کے پورے ما ویپر بدل کڑی استاد دا ویپر چینے دی دا شیشہ سکریچ کئی او شیشہ دا خرابی ما سپیشل جاپانی روڑی دی نہ ٹھیک خاص صحیح کار کئی دا چینے دی کنا استاد دا گورا شیشہ چ سکریچ کی بیا او پیسے شل ضرور پو شیشہ بدلے اوس لگ محنت تو کدا گورا دا 200 روپے دی دا مارکیٹ ریٹ خو گران دی 2000 روپے تالے 1500 روپے کیو لگو اگر اورا جرا دا 300 روپے لگو لستا منم ولا دا چلی 300 روپے والو لگے نو بیا بیا رمیاش بدلے شیشہ بو پسے بل بدلے دا گورا ربڑو نہ چیک کر کپنے نہ راغلی سپیشل اخری پسو لگے یرا استاد 1500 روپے کے برتلوں 1480 روپے کے ماں دپوتی دی 100 روپے حق حلال دا نہ گٹم ہاں ہاں فز سیر ورتو لگا ولا گوم بتا کر ورتو لگا بجان ویپر میں تے بدل کے کنا او بس اس کی عمر بھی غمشا خا دادی ہاں بدل دیکھو ہاں بدل میں کو پیسے رات را کے استاد پیسے در کم تک دی خراشا ہاں ترش دیکھو ہاں تے گاڑی کی کینا ہاں ہاں 1500 پسے 2000 روپے در کم تک کینا سیدا خدا سید دے انتظار کم خا بدل دا کینا سید زار روڑا کینا کینا خبرام کینا السلام علیکم استاد وعلیکم السلام څنګه ښه خیر دی شکر دا ویپر دی خرابې دا بدلته بدلې کوم ویپر خرابې دي او کنه نو تا خو کترین لري څنګه خرابې دي اوس اوس مې بدلې کړې وګوره یا لکه زه استاد يم کته استاد چا دوکا کړې چې نه د تل ګولې دا وګوره چې نه لګولې دي او کنه دا مې دوه درې ورځې مخکې لګولې دي کنن دې لګولې کډ دوه درې ورځې مخکې دې لګولې خو سيزه دا خراب لګولې دي خرابې لګولې دي او کنه فاز دې خو راشه ها ولي راشه لګ دې خو ها دلته ودرېګه ولاړې ما بای جانا حاجی دا کوم یو پر دې ماته لګول دا اوریجنل دی فول اوریجنل یو ځل میرته لګول کنه لایف ټایم به ته بیغمه اوسه الله دې خورا پوښه تا مرګری ماته دوه نمبر ته لګولې دي نو دوه نمبر لګولې دي کنه تاسو کې دا خبره کې څنګه دوه نمبر دي زه اوس تا سړې ماما ول اوریجنل دي چاینا دی راوړې کوم ځای نه راغی دا علاقہ زما د ګورې دلته کوې پر دې خرڅ کوي خو بني لګ دې خورا شه دوه نمبر لګولې و سمو وا تاسو خو دې کورانه کې تاسو رم داسې کول پکاري سړی یو کار ته غاړه راولي تاسو پکې بدري کارونه نور وباسي یو وایي دی ولا دوه نمبر دی بلې دی ولا دوه نمبر دی السلام علیکم استاد وعلیکم السلام بخیر اغلی رور خیر اسی یار دا گاڑی میر ترا وستو جی جی او نور بالکل ٹھیک ٹھاک دے خدا موبلیل خراب شی وی صرف دا موبلیل پکی بدل کا او بشی کنا تو ٹینشن ستا آلے دا سی کار دے کنا بدری گھنٹے پاس ورتا راشا شی وی خا بالکل خدا موبلیل چیز ضروری خا بے فکر راشا صدیقا نن پنا راوڑا جی استاز اڈر کوئی سکار پکی کوئی کار پکی کوم لکھ صبر کوئی موبیل بانی خبر کوم یو کس طرح ہاں ہاں زو کر زو تا سو کارو کئی سی او سا جی موبیل دی ورته بدل کا او بدل می کو کار پکی و شو سو بی سی شدا رتا وایا دا سی کار دے کنا چی گاڑے می شاتا کولو کنا دا ٹیرو نو ورنگان ندی دی آواز کولو دا می ورته بدل کو او چی کلا می ورست کولو مخی کولو بیا کنا نو بیا ایکسل میں آواز کولو نو ایکسل میں مورتا بدل کو نہ مڑا او کنا نو مرکری تا تما وی چھ سر موبائل ورتا بدل کنو ٹھیک ٹھاک تے ما تا پتہ لگی چھ گاڑی کی سے خراب شی گنا اول ما تا پتہ لگی پوچھ دے کی صرف دا موبائل مسئلہ وا تا پکی دا نور کار سلا کولو یار خدا پاکا دوبارہ رتلو تکلیف نہ می بچ کے دا سی کار دے کنا دا بیرنگان چھ کم دی کنا دا دتا سوزکی لگول او دا ایکسل چھ دے کنا دا دتا ایف ایکس والا لگول ما تخپل ولا گول ایکسیڈنٹ نہ می بچ کے دا سی کار دے صدیقا دا بیرنگانو ایکسل ورتا راوڑا دا سی اوریجنل شی می درته ولا کول یار تراوڑا تراوڑا لگو استاد دا وګورا دا بیرنگان جو استاد دای پکې لگولی او واو دا دې ته وخکا دا می ته وخ خو خپل می ورته ولا کول صحیح دی کنه خو کنفرم کنه چې او واو خو صحیح خایسا خان لگراشا دی وی کنه وستا گاډ کې بیرنگان او ایکسل ماتو وې دا می پکې بدل کو خا ایکسل کې بدل دراوڑا دخوا او کنه خدا دې ورته بدل کو او کنه استاد غټ پټ ایکسیډنٹ نه مې بچ کې کني صدیق نه تاسو کا څنګه او استاد زما و ته خیال دوانه و ته بدل کړ خستا و ته خیال دې قسمونو د پاره ته ساتلې دا سې کار دې ور جانا ز کار ته نوم راغلې مکمل سٹارټ نه تر اخیره پورې ویډیو می در نه کړی دا وګوره دا ویډیو می نه مکمل کړی دا هیڅ دې ورته نه دې بدل کړی صرف موبلین دې ورته بدل کړی دا هم د ټاپ کې ولا نه دو نمبر د ډرم ولا موبلین دې ورته بدل کړی دا شپږم ووم کست چې مونږی تا ترالې ګو
چاته وای چې بیرنګان مې ته بدل چاته وای اکسل مې ته بدل کو چاته وای پلګونه دې خراب وو ایست دې وته نه بدل کړی دا پیسې تیریږي ستا څنګه یا استاد داسې کار دی چې دا نه کو نو کور ته ورې ځکه وړو نو کور ته بیا حرام وړي څومره وخت نه ته لګیا حرامې تورامې کې څه دې پکې جوړ کو نه برکت پکې نشته کنه حرامو کې لګه ګټه خو حلاله ګټه سکون به پکې بچی په حلالو باندې لوی آوه په حرامو نه نظر چې سوتی نه مړه السلام علیکم سلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام یار استاد پرون می گاډه سرویس کړه او نن ډیر زیات میسنګ دی دا وګرز دی کیسه چللې خمسنګ ای او ډیر زیات میسنګ ای او دا سیګار دی روجان دی پس سبا لا راځي سیدا یار نن بجور نشی که ستای کاو کی نه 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 پریک دا دا چبیر له راکه سبا ور پس راځي سیدا او بشی کنه خو زه ور داس پوښی سیدا دا سیدا ډیر مننه نه کړه دا تو ورشه ها بس کور دا ورشه سبا ور پس راځي بیا دا سیدا سبا روزو صحیح جوړ کاو یا موسا استاد د دې په ګاډي کې خسره د 500 منټو کار دی اخو ما کولې شو کنه دا یو ورځ دی ورته ولې یاد کړي چې سبا راشه د 500 د 3 منټو کارو صرف پلکونه غندو مل پلکونه بوده صفاکم خدا سي چې مخبل ور پسې ورځ اړو دا مسوتن د سلمان وعده دي شته حال د پکلا شم خلک د درشنم لړکم خلک وښي نوې ګاډي واغې ستاسو نو مل لاچ تک مکلې یار استاد ډیر رانی کنه وعده لا خوشي کنه خو ما ودان سره بوزي خان تو تاسو څنګه بوزم یار ما سره صدور کسان نورم دی ګاډي کې ځای نشته لري اغه ته مالو پرند د ګاډي رقم خوشو کول خپل فری کی راوستو کسان ډیر دي کنه زه به ډیګی کې کینم مړه زه خو دغه سټپنی زم نه نسم ما به بوزي آو نو دې ګاډي کې ډیګی چرته رستا منم ولا شي خامانه بوزي کنه زه سبا کس راشي کنه ورته ته 500 منټو کارو او تاله یو ورځ درکزه به ورته ټیک وي ما مړه غپ لګوم سیر کې ځان سره بوزما ته کومه کوي تا شي نه بوزم څوک بوزما څه کارو کوم استاد دا څه کارو کنه بل پنه سره والا شابا السلام علیکم استاد وعلیکم السلام څنګه چې خیر جوړ شې څنګه غړې خراب دي او کنه استاد دا فنکشن ته بوتل یو کزن نه نو دا سی کار دې صاحب بند دا بيخي شور کوي بن بن आवाज کوي بن بن आवाज کوي او واو او دا کزن غړې دي بالکل یار پر دې غړې دې موبایل چې سمې کم یار سمې ورکم سمې ورکې او واو خو دا سی کار دې واچ سمره اندازې ده کنه جی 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 دی ټریننګ ضرورت دی ټریننګ ورته وکما اوکا چې هر څنګه کار وی کار پکې وکا سمې کنه بیغمو زې ته صح کوم تراس چلوګا او سه باندې کې سمې کنه بس خو خمه ده او شاگردا ماشه دی خو کوشش چې بیا نیم وروړه تک باندې ټولر سره سره والا شاو زر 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 بجان راشه جی استاد او بچان رډی شو صحیح دی کنه ها ها و شو او څومره پیسې شو یو 3000 روپے شو راځي خو زیات خو بس ګاډ ریم خپل نه دی ها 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 او نو ما چې تاوان درډی نه در کوم دا والا ټیک شو مهرباني صحیح دی اوس ورشي صحیح دی کنه ساز دې خوراشا ها دا خو ما غره کم شور کوي یار شور کوي هاو کنه دا چې چل درو جان دا چرته په 3000 روپو باندې سټ کیږي نو بیا د دې خو دې بیړی چا پکړی دا ها څنګه یې سہی والی درو جان بیا سبا کو نو ما خو دا ټریننګ مکمل کوې صدا سي کار دی کنه کا کیم ورته او کنه کیم ورته کنه 1500 روپو پیسې باندې راځي زا وکا خدای پاک مړا وې کا وې کا ورته او واو سي کار وشي صحیح دی کنه دا صحیح دی دا ته دا چلو کا جی جی کس بازار مزار ته ځیلار شه ها دا بازار دلته تناس کې مکا اساس یې دلته کې نه دا شاګردا او استاد ورشه ایسته ورته کوم مکمل سامان روړه بای جانا جی جی راشه ایسه وشوله خا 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 وشوا او وزر روپے شوی وزرا کار خودی سم کړی دی کا زبردست کار مې ته کوم شر اوس په شور نه گئی خا صحیح دی دا پدې ز سیر ز ورزه خا دا صحیح دی مهرباني خوشاله اوس جې کوس کا شاګردا خدایا پاک او خدا دا اے خورا شہر ها تا خو ما غ شہر یار دی کی تاسو کارو ترا خوشا
پکوش دل دودریکا دا څنګه کار کی اورګي هو ګوره ما کا شور کوي تاسو چلې بای جانا جی جی که زما ونی کنه وری ولا چرته ور ولا او چانه درا وسه هغه ورته وری ها ولی دغه مکمل سمدی واری دا دغه وس مکمل بور کې دا سوای یقینو کوټه کافی خراب کړی دی دا ګور امورته حساب کړل کنه ټوینینګ مورته کړو کنه بیا هم پکې مسله ده دغه وس مکمل سمدی کې دا ډیر بد خبره ده چې صحیح ګاډه را کړې او خراب ور ولم دا سې کار دی کنه اوس دا کول دی یار څومره پیسې پر راځي او صحیح خبره تراله دا سې چل دی کنه راځي خو 50-60000 روپے کنه نو بیا 40000 کې مکمل بور وکم سې دی سارا وکم نه نو هغه کیږي نه غزا سې بیا ور ولا ځو نه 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 دا سې کار دی ته کا ضرورت کال کوم چې پیسې راوړي سې دی دي کې زما اسم نشته ری پوه شې پیسې به شو پکې برګدما نو ما پکې اسم نشته ری روډ لګاړو کا اوس انچن کوراوم سې دی کنه تکلاو کا شاګردا ورشه مکمل خبر ته ولګو السلام علیکم لالا وعلیکم السلام رالی لالا پیسې می راوړی راکا راکا پیسې راکا دا سې کار دی کنه بس ګاډی کې کار ختم دی ته دا کورسی راواله دلته کینا بیا یو ځای زو خزه سې ده بای جانا جی جی راشه دیخوا مکمل اسمبلی او بور مو ته مکمل او سوما سوما سامان نه گیدو کنه بیخی پویم نشی دا سین جن می دته وکړو بیخی او کی شو کنه او کی شو پیسې ودرا وڑی دی کنه او کنه راوڑی می دادا دی رور می راغله کنه رور درا وڑی ها وا دیگه ما سم نه پات کیږي دا مکمل شو به کی پریدا ما سر 2000 مزدوری می دنه ساتلا ز خیر خیر ز سید ها ز مهربانی یار ٹھیک شو ز سید السلام علیکم وعلیکم السلام زور شیخ ها مړه استاد کزه داسې خبر وایم کنه ما به د 30 مینا گاډه بوتل نه خدای ظالمه پیسو نه د اخلاص کوم او ما غا आवाज دی پکې आवाज دی پکې او کنه مونږ چې کوم سیر ته دی خوشا استاد ټول راشي ټول راشي دی خو مساله خو دې نه جوړه شوې ده ولی ولی خیر شه خیر چرته دا ګورا لرګي ورته چا په سلین سر کې خېده دا ګورا ټول مساله خو دې نه و نه دا ټول مساله لرګي او سلین سر و او کنه خط لګرا پاسه خدای دې کور را نه کته څنګه ځانته استاد وای چې کله راته انجن کې کله راته یو کار کې کله راته بل کار کې زه خو دې خدای ظالم د پیسو نه خلاص کم ولا زه خپل به شکی شوم ولا شور کم زین راضی خا خا شکی شوی وي او خپل نشی یار صدیقه راځه چې خوشاله کو خوشاله بای جانا بیا سدی خپنه شیار ما نه غلطی وشو غنه لکه زما خیال نه او یو خبره مې درته بوله کوله څه خبره دا سې کار دی کنه غاړه خو ترز نه راوسته کنه نو دا سلنسر کار پته لګي سلنسر کې لرګي ورغلې دی کنه سلنسر کې مسله راغلې زه کوم سلنسر مو ته رډي کوم څنګه دی خو خاله سلنسر رډي کې او سلنسر لگا خوشا ها کله که څنګه وې نه کنه ولی دې دې کور رانه کې دې دې ته ونی ته ولا کالو استاد استاد دی فارا شکنه منی کنه مثلا له هلکا مړه ته پکې سهر نه لګیاوی او پوی دی پینا د انعام حقداري مو کنه انعام حقداري بیو کو په لګو د خلکو په وړاندې خلک وای او کنه په پرده کې وای چې دا مسله ده پکې ته خو دغه په وړاندې ساده راځه په وړاندې پړو